نو ډېر خبرې خلک کوي، څوک څه وایي څوک څه وایي، بس غلطه پیدا هم پکې اخلي، ځکه چې قرضدار یو، بس داسې هم نشته چې چاله ورکو پیسې. بے مور سوکا کسوک په دنیا مشا، خلک بے مورا بے مور بچتلا، قتل خلق رٹینا، داولار ڈیر مجبور ڈیر ارمانو نوی خو بابا پس باند پوئی گی پسن پوئی گی، بس د خدا یک سوک پی جنی دزڑا خبرا. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع پاوم دا اللہ پناما چې بخون کو مهربان دی قدرمندو، یو ځل بیا قدم مرا کې خو مردان تر اغلی او مردان کې بیا یو بی وسی قدرمندو، سحر شي نوخا مخا زمونږ په رام غم کې شي زمونږ په رام د ویری قدرمندو، مردان دی او مردان کې بیا یو بی وسی، پلار دی او پلار سره بیا بچی دی، ټول کور په پلار راغونډ دی خو پلار هم بے وسه سپین ګیره، ټول کور پلار ساتي، یو بچی د ګردی بیمار پروت پکټ، بل بچی لیونی دوه لوریانې ورسره، هاي د بابا زندگی ډیره زیاته ګرانه ده قدرمندو، زه چې څومره هم خبر وکم په دې درد کمی دی. بابا بخپله وای چې بابا دلته جونګړ کې ژوند څنګه تیرې. السلام علیکم بابا. بابا څنګه طبیعت خره؟ بس طبیعت هم خره جی، بس سختی دی، بس د وړو درک نشتا، د نور څه درک نشتا، دا کور پر دی دا کرے دی دا بچی مون دا یو لیوانی او داری پدی تر پلونو کې ناسو، نور ور در نشتا، نور څه نشتا، سخپل پوله پټی نشتا، هر شی یو پسل رو را ګران دی، موږ چې دغه دی اړې لړ شو غي پاز پاغه بند زمون دا بچی مون نشي ساتل. بابا څه کار کې؟ بدا کبار مبار دا کار کومه، کله کله پټی دی اړې، کله کله ګلکار سره دی اړي، خو چې سمې لاوي گیا دی بچو را پاره ټوله منډه وو، خو بس اوس چې ولکا سپیکي گینې جی، لکه هر وخت ناری او قرضدار یو، د دنیا را خلکو قرضدار یو، دی مور بیمار وو، شپګولا کرو په مې په ولګې دی، دا یو بل نه مې ټوله راغشتري او ټوله دی خپل خپلوانو دی پردو دی گاونډیانو دی، یو بل لکړي دی ټوله مې پردې لګولې دی، اوس دونه موږ سره صدرک نه لګي چې لکه چا کرس خلاص کو او چاله ور. بابا تا ته بچی چې کوم ناس دا ټول ستا بچی دا ټول زما بچی ری، شکر دی دا یو هلی ونی دی، دا یو بیمار دی او دا میلیونه ری دا او دا مزوی ری دا یو ماشوم دی را سره، نور بس ټول بس د بدل دی، بس په بدل کې ګیرو دا الله، بس الله دې رحم وکي په ټول. بابا ژوند کې ډیره سخت راځي، کارو کې سوي کارونه کې دا بچی بد بیا نه کوي تیرې، نو بس او بیا خود نه ریږي چې لکه کارونه کوم او یا بیماری ما او یا سغم خادي شي، نو بس بیا که سی خو خپه خو کنی نو بس نار ناس تو بس الله سره ته اور خپل نه نه جی دا پر دې دا زما جی سیب دی دي او 2000 روپے کری اخلي او سره ته وی ک کرے نه راکې نو کو روزګار کا جی سیب کور دې درته وی چې کری نه راکې نو کو روزګار کو روزګار کا، نو بس هغه مونږ دې ځای کې ځان له بس کله سره چای پخ کړی او کله چې کوم دینو مرچکی سره خوړلې، هغه له ما 2000 روپۍ پورا کړې دوه درې څلور ورځې کې دیاړې کې، او بس بچو باندې خپلې دغه ناری تیریږي او هغه له پورا کړې، ته مې زه داواله خو لکه مونږ به کم خوړل شو، لکه دا خو هم د دې مثال هم لکه د کانډر دی، خو لکه بل بس مونږ داسې څوک کې چې لکه مونږ له بیا کانډر یا زیرا کې لکه کم خوړل شو. شته بابا بچي تکړه تکړه بچي شته قدرمندو، دومره څوک نشته چې زما پښتنو کې هاي ربا کم کم درد تاسو ته مخ کراولو، قسم دې زمون خو زندگی دې دردونو کې ختم شو، چې ګورو داسې ویر بي، چې ګورو داسې جړای، چې ګورو داسې غمي، یو کور کې بابا ژوند تیروي 2000 روپے د سر نه وي چې دې کوي کی ورګي. ها سنگه خیر دې جان تاسو خیر؟ الحمدلله دعاګانی، زندگی څنګه تیری؟ بس تک تاسو اور سپ خپل ولې دل د صدرک نه لګي، مزدوریو کې غوخ رکانی چې مزدوری نه د ک شانتي ناس یو، غریبي دا
پرته کا شانت بس جون دی تیریږي یاره سختی نه دی جون کی سختی وری سختی نه دا جون خټول په سخته کې تیر شو سختی ولی نه دا ډیره سختی دا لگا نه دا ډیره زیاته دا وزر روپے کری دیا کہ ہم نشنے بابا سرے چھوڑی کی وزر روپے کری غریبانان خلق بس سو کی وزر روپے کری کم زین روڑی 1500 دیاڑی 1600 دیاڑی یغ خلق کھیٹو تک یو کنا کرائی لے ور کی پدی عمر کی دا بابا دیاڑے تے نو بس دا عمر دا مون زو دست خو سو کی بس غریبی دا غریبی مجبوری سیز دی چی بابا کو ترا شکاری نہیں کڑیا اور ہسپتال سنگ تیری گی اگر اس پملے کدا قیامت تیری گی ارمان سره وای بس پزرم دا ارمان یو ته پاک را خپل کور را کیو خپل ار سموشي او پر دې قرضو نه دی ورم و پاتشوی دا 15 لک روپیه قرض دا یو ور ټکی بل ټکی یو غریبی دا سشتینا 15 لک روپیه قرض ار می او جی جون کی سختیان ډیری وی خو ستاسو سختی بیا ډیره ده مور وفاش وکرزونه شپګول کې روپۍ چې پتا څو کم قرض دی د پلار لخوا بغیر ل خلک راځي غیر ته خو بخلک ودریږي او سوراش دومره خلک خبرې مو کې غوسو کو غریبی دانو پلار نوی نشته او موږ پکور کې دغه زنانه ناشته نسو تاسو لسوي چې کم خلک راشي تاسو نه غواړي تاسو ور لسوي بیا موږ ته نشته چې پلار مراشي به تاسو ته خپل وي سوي ناګانه کې هغه وی چې پلار دی نشته جواب کې هغه سوي ډیر سوي اور یہ خبر ہے بس خود بھی اور مجبوری تھا نو مجبوری نہ خلق کر سوری غریبی دا خلق پڑ 150 یا خوب سب برداشت کو وری ولی خبر تم غاڑے خدا ہاں بس خبر تم خود غاڑے ہے چ غریبی دا کمزوری دی پلارم بس دسم نکیگی بس سو کو خلق پڑ 150 خبر من تا کہ منگا اور وہ بس غلی پاتی کی من دا چا دا جواب نہیں چ من چا ل جواب ور کو غریبی دا غریبی موږ مجبوره کړی چې خلی را لبندې کړی چې خپل جواب نشو ورکولی ولی چې قرضدار یو خلک را په زی راځي هاي غریبی دا غریبی را تقلیبا نکړی دي یاره والله ګړ لچ سوکرا شي بابا ته نو بابا په موقع نی نو وی خلک را تډیر خبرو کې خو موږ اورو درسو پورې ودا بیوس خلک دا خبرې اوري درسو پورې ودا غریبانان دا خبرې اوري مور وفات شوی د بچې پغی 15 لک روپے لگی دی خو 15 لک روپے یو بل ندی راغشت دی گیڑ لسڑی راش ورتے پیسے ما ترا کا چھ بابا پمکنی نو اگ سڑی بیا دی تڑیری قسم پک سم خبر کی س خبر کی خلق بیا مو ہے نو ڈیر خبر خلق کی سوک سوئی سوک سوئی تا تو سوس نہ سم ویر یا خبر کوری ڈیر خلق ڈیر سوئی خو ولی من غلط فائدہ خنا لی بس غلطه پیدم پکې هغه خلیزه کچ قرضداري و بس دسم نشته چې چاله ورکو پیسې غریبی ده من کر کوې نو سولم نشته دي چې من روټه او کړو په خ کوزان لا سم در رقم نه لګی دا که شان بده یو پلار تم قتل کروڑ یو خرو کو نیرو بس نار ناس یو غریبی ده ای ربا یا خبر زما په خل نه راضی قدر من تاسو بخب وی چې هغه کم خبرې دي زکه چې داسې نن سبا داسې خويندې مېندې نو ډېر به خوند خلشته چې هغه داسې خويندې مېندو ته پس پک نظر ګوري قدرمندو ورام ډېر نوک دوما زکه پلار دې پلار سره بیا دوه وړې ماشومانې بیا یو بل زوی هم پکټ پروت داس ویلې وني نو دا بابا خودینه تم دا بابا خودینه امید دې خو بچی سنگے خیما سنوم دے دے صادق اوئی صادق ہزار شما صادقہ وایا کنا سی صاحب دے یار خیر خیر دے صادق اپ بودی دیر زیاد خفا دے پر مولے خفا دے پیسی ورس نشتا پیسی ورس نشتا ہاں صادقہ پیسی نشتا دا ولی ہاں بس وایا صادق وایا بس مونږ ته سیستم نه نغم کو نه ناس وای صدقه صدقه ستا څه وخت یا ما خپل کور ستا خپل کور ای قدر ونه لیونی په خلوم دا لفظ چې زما خپل کور والله قدر مندو خپل کور خپل کوری
ځکه چې د دې خپل کور وای نو دوی به خبرې نه اورېدې. قسم په قسم خلک به نه راتله. د بابا ته به یې ګیټ والو نه، خو بابا غریب وتې مزدوری له دلته بیا خلک راځي بچی تنګوي. هاي وایه صدیقه، مور دې خوښ دی؟ ماماګان کاکاګان خویندې میندې روریان دې ګوري سوي ورته غواړې؟ څه ورته وې؟ پیسې دې غواړم. څه ته غواړې؟ پیسې. پیسې دې غواړې او کور ته م غواړې؟ کور ته م غواړې. کم الله والا خلکی رمضان زبرګ میاشت را خوش ده قدرمندو، زبرګ میاشت را خوش ستاسو زکات ستاسو خیرات تاسو دلته استعمال کړئ. دا د کری کور دا د بیوسه کور چې د دې خپل شي، ځکه قسم په قسم خلک راځي او دې تور سره ته خبرې کوي. دا تور سره ته خبرې اوري، پلار نه وي پلار تلی غریب بل شل روپۍ پیدا کوي او چې خلک راشي ګیټ ډبوي قسم په قسم خبرې. بچی وایا وایا، څه دې ارمان دې په زړه؟ چې بس دې قرضونو نه حلا شو دا کورم خپل شي. الله پاک دې رحم وکړي چې دا کورم خپل شي، قرضونو چې دې پردي आवाज نه حلا شو. بس دا مو ارمان دې قرضونو خلک راځي تاسو نه غواړي قسم په قسم خبرې تاسو اوري. ارسه ور ورسه پړه تیر کو، بس چې نشته سوال ورکو برداشت کے. آجی. او بابا تا خفکی گی کنا دیر زیادہ ہو بسو کو مجبوری دا نمزد مجبوری دا لاسا دا سو بابا ہم دا غسی بیوس غریب پس پی نگیر بیا بل روڈ پکٹ پروت بل روڈ دلی وانی دا زندگی دیر گران نشی. آو جی ولی نا دیر گران دا ہو بس پزل زور تیرا وی. آو جی دیر زیاد ہو بس مورکی وفا شوی دا. آو جی دیر ہاں او جی ہو خو پات چھو لڈیر پیسے میں پیولا گول ہو بس پردی کرزون ہم اکڑا لڈا پردی جیبون ہم رواغستے ہو بس اگر آتا پاتی نشو اور یادی وای بچی ستاشتا کنا دستا دیر میں دی خوین دیشتا خواہ جاڑ بنا دستا ډیر ماماګان شتا ډیر کاکاګان دشتا جاڑ بنا خبچه وای دغه کم خلک شتا ګوري دا دستا مین دی خوین دستا روریان ستا بول مشران دی کنه یو سلا در باندې رحمو کی خپل درانو سب وہ دل نہ غواڑو نور دے چن بو غواڑو انا غواڑی داخل کولے رحم نہ کی ہاں تے نشتا دی بہ دس بہ داس سخت راغلی نہ چ کلے پخلا سخت راشن دبل غریب بہ تے سخت اوخ کاری سخت پھر اغلی دنا اور کی خبر وی سخت پھر اغلی دنا سخت خلق لی دلنی سخت چ وینی زما غریب وینی سخت چې ویني زما یتیم ویني سخت چې ویني زما بیوس ویني بابا وینه د خپل بچول له شل روپۍ پیدا کوي او بیا دغه سه جونګړه هاي هاي خیر کې بس وی وای مور باندې بس وای بس پزرمدار مان خپل پاک را خپل کور را کې قرضدار نه خلاص شو خپل کور قرضان نه خلاص شي. اجیا مور دې کس پزړار مان وای تکړه خلک دې ګوري پښتانه دې ګوري خويند روريان دې ګوري بس نور خو پسو يم خو بس چې قرض خلاص شي قرض خلاص شي خلکو خبرې نه اوري چې خلکو خبرې نه اوري او ڈوڑے پر آستے ہو پر پل کور کی دخل کو خبری نہ ہو رہی آئی ربا دخل کو خبری با ہو رہی زکا غریبی دا دخل کو خبری با ہو رہی داخل اکجی کرز در کی نا دی خل کو خبری با ہو رہی نا
نن سبا هغه خلک نشته تکړه خلک نن سبا شته د چا د وجه یا دنیا آباده ده شته چې د چا د وجه دا دنیا آباده ده هغه خلکو ته ریکویسټ کوم هغه خلکو ته زاری کوم هغه خلکو ته منت کوم چې دا تور سرې دا زمون خويندې دي دا ستاسو خويندې دي داسې تاسو په کور کې هم داسې خويندې میندې لري قدرمند دي سرو درېږي وایا تم په زړه ارمان وایي بچي جی د کارمان نه چې بس خپل کور راشي نهله خدای را کې دا قرضونه خلاصي دي په دې اواز نه خلاصي خو چې ورله څوک راځي نه ورله څوک راځي نه قدرمندو خوراکې ووایي چې ورله څوک راځي نه بابا موبایل در سره شته نه جی موبایل نشته نه نه کنه موږ سره موبایل موبایل نشته قدرمندو ما به اوس نمبر چلولی وو ما به تاسو ته ویلی چې تاسو ډایرک دې خلکو سره مرسته تاون وکړي خودی سر موبایل نشته نه دا بابا په موبایل پوهېږي قدرمندو داسې ډېر لا تعداد فیملی دي چې دغسې بې وسه دي دغسې جونګړو کې ناست دي چې کم خلک رابطه ساتي ما سره رابطه ساتئ کم خلک دی له راځي کور ولا جوړئ کم خلک دی سره ودرېږي ما سره رابطه ساتئ چې راشو د دې آواز جوړ شو داسې ډېر خلک دي قدرمندو چې د ټولو آواز جوړ شو او دی سر ودرېږو زموږ د ټیم ایسته جوړه شي چې ټولو سر ودرېږو ټول له ورشو د ټولو آواز اوچت کړو خپل کیمرامین وسیم جان سره په الله سپارم چې هر چاته والسلام د خپل مورا کمورا د لاس کړه کا ایر بمنشی کنشی کسرے کڑے سرے کھڑے وخ خرمہ